سلامونه دوستانو، دوستانو په نننۍ ویډیو کې زموږ هغو هیوادوالو په اړه معلومات درکومه. کم چې اوس مهال په یورپ کې دي او دوی غواړي چې افغانستان ته سفر وکړي، نو دوی کې اکثریت ډېر زیات په تشویش کې دي چې څنګه به په اوسني حالاتو کې وکولی شي چې افغانستان ته سفر وکړي. دوی ته به په کم ځای کې کومه ستونزه نه جوړېږي یا نور داسې مسایل. دغه سربېره دوی چې کله پلان جوړ کړي د افغانستان ته تګ لپاره، نو ټکټ پوښتنه چې کوي دوی ته خواوشه ټکټ نه پیدا کیږي. دې برخه کې خو معلومات درکومه، نو هیله لرم چې تر پایه پورې مې ملتیا وکړي او دا ویډیو په یورپ کې خپلو واړو هیوادوالو سره شریک کړي تر څو دې معلوماتونه دوی هم استفاده وکړي. ښه دوستانو، زمونږ ښه هیوادوال چې اوس مهال په یورپ کې ژوند کوي، که په دې کې کم څوک د دې ملکونو پاسپورټ ولري، مطلب تابعیت ولري، نو دوی خو بغیر د کومې ستونزې کولی شي چې دوبۍ ته راشي او دوبۍ نه افغانستان ته لاړ شي. خو زمونږ ښه هیوادوال چې تر اوسه پورې تابعیت نه دی اخیستی، دوی ټراول ډاکومنټس لري، د یین والا ټراول ډاکومنټس لري، یا د هغه هیواد کوم کې چې دی پاتې کیږي، نو دوی په اوسني وختونو کې څنګه کولی شي چې افغانستان ته سفر وکړي. دې بره کې زمونږ یو هیوادوال چې ما سره د خپل تجربه شریکه کړه او ورسره زموږ نوره پلسګونو هیوادوال هم د ده لاره تعقیب کړې ده، نو غواړم چې د ده تجربه در سره شریکه کړم. دی په بلجیم کې اوسېدو، دوی ویل چې زه کله چې افغانستان ته تلمه نو اول د ټرین په واسطه لاړم جرمني ته، جرمني نه بیا دوبۍ ته راغلم او دوبۍ نه بیا افغانستان ته لاړم. کله چې زه افغانستان ته داخلیدم نو ماته یې په پاسپورټ کې سیسټم ونه لګو، ماته یې یو سپینه پرچه راکړه، په هغې کې راته دخول وکړه. تاسو ته خو پته ده چې کم څوک ټراول ډاکومنټس لري هغه افغانستان ته سفر نشي کوی، خو افغانستان حکومت خپل وګړو سره همکاري کوي. کله چې یاد کسان کابل ایرپورټ ته داخليږي نو دوی ته په پاسپورټ کې سیسټم نه لګي، دوی ته یو سپینه ورکه ورکي، هغې باندې ورته دخول وکړي، او کله چې واپس ایزي نو هماغه سپینه ورکه به ورسري، هغې کې به ورته بیا د خروج سیسټم ولګي. نو ده سره هم همداسې شي وو، د بغیر د کومې ستونزې کابل ته ورسېدو او پسې هم کابل نه دوبۍ او دوبۍ نه جرمني ته راړو، جرمني نه بیا د ټرین په واسطه بلجین ته ورسېده. نو زموږ هغه هیوادوال چې اوس مهال په یورپ ملکونو کې اوسېږي، دوی هم همدا لاره تعقیبوي شي. دوی خو د اول کوشش وکړي چې هلته پوښتنه وکړي زنونو لپاره چې موږ ته ډایریکټ د دوبۍ په ترو اجازه راکوي کیږي که نه چې افغانستان ته لاړ شو. دلته یو خبره تاسو ته زمینشن کومه چې ترانزیټ مسافرو څخه دوبۍ حکومت هیڅ ویزه نه غواړي. دوی سلروي ساته قانون حق لري چې دوبۍ ایرپورټ کې پاتې شي. خو بیا هم زه خبر یم چې ایروپ کې زموږ کم هیوادوال اوسېږي، دوی چې ترانزیټ د دوبۍ په ترو افغانستان ته ځي، هلته ورنه د دوبۍ ویزې پوښتنه کوي، کم چې ضروري نه ده هغه دې له وجې کوي. زموږ کم اوسني شرکتونه چې افغانستان ته پروزونه لري هغه صرف آریانا کامیر دي. دغه شرکتونه د ایروپ ملکونو سره کوډ شیرنګ سیسټم نه لري، کم چې د دوی خپل یو سیسټم دی هغه نه لري. نو دې له وجې ځینې کسانو ته شاید دغه مشکل جوړ شي. خو پوښتنې دې ځان ته وکړي که کومه ستونزه ورته نه وه، نو دوی کولی شي چې دوبۍ په ترو افغانستان ته لاړ شي. خو که کومه ستونزه ورته وه، نو دوی دې هم دغه د بل ملګري لار تعقیب کړي چې ټرین په ترو دې لاړ شي جرمني ته، جرمني نه دې راشي دوبۍ ته، او دوبۍ نه دې لاړ شي افغانستان ته. دې کې که کوم څوک دا ویرې لري چې موږ ته بل ملک دخول خروج ضروري دی، نو دوی دې داسې وکړي چې که ملک نه دی ځي هغې نه د تاجکستان ازبکستان کم یو ځای ویزه واخلي، خو چې ملټیپلا انټری وي هغلته د لاړ شي، بیا تاجکستان ازبکستان دي افغانستان ته لاړ شي، افغانستان کې ورته هسې هغه سپینه ورکه باندې دخول کوي په پاسپورټ کې ورته نه کوي، او پسې چې دی ځیم نو بیا د ازبکستان ته لاړ شي، ازبکستان دي بیا خپل هیواد ته راشي، داسې هم کوی شي. بل دا بیګیج مسله ده، د سامان کم ملګري چې زنونو سره سامان وړي، دوی چې جرمني په ترو افغانستان ته ځي نو هلته مرحبا آفیس ته دي ورشي، کم فیس چې د بیګیج دی هغه به ترې واخلي، نور د ده کم لاګیج یا سامان چې دی نو هغه به ده ته کابل په ایرپورټ کې ملاویږي. او همداسې کم څوک چې د کابل څخه سامان وړي، کابل ایرپورټ کې هم مرحبا آفیس شته، هلته دي ورشي، بیګیج خدمات دي واخلي، نور کم ملک ته چې د ده سفر وي هلته به ورته د ده سامان ملاویږي. را به شو بلې موضوع ته چې د ټکټونو ده. ټکټونه ګورئ، تاسو آنلاین هم اخیستی شئ. هغه ټکټ چې کوم ملک نه تاسو دوبۍ ته راځئ هغه خو تاسو ته په هر ټراول ایجنسۍ کې پیدا کیږي، خو د کمیرا واریانه چې دي هغه تاسو آنلاین هم اخیستی شئ. خو ښه به دی چې کابل کې یا دوبۍ کې داسې یو ایجنسۍ څخه ټکټ واخلئ چې دغه وړ ټکټونه تاسو ته یو پرچه جوړه کړي، نو بیا به یا ښه خبرې. نو انشاءالله چې د دې ویډیو په لیدو سره به کم څوک چې د داسې ستونزو سره مخامخ وي دا دوی ستونزه حل شوې وي، زه به کوشش کوم که کوم بل څه مسله وه هغې باره کې به درته معلومات را پیدا کوم، یا تاسو سره که کوم څه وو کولی شئ ما سره شریک کړئ تر څو بل څوک ترې استفاده وکړي. سمه ده، نور زه غواړم درنه په همدې ځای اجازه. تاسو ته ښه وخت، ښې شپې.
او ها خپل دواګانو کې مې هېر نکې. د خدای په امان.